دی سوداګرو او صنعتکارانو لپاره یو بل طلایي چانس. اوس تاسو کولی شئ د افغانستان بین المللي بانک مالی تمویل د 2.5% ټکټانی څخه برخمن شئ. دغه وړاندیز د روان میلادي کال تر پایه پورې د اعتبار وړ دی. د مالی تمویل کچه د 1 میلیون څخه تر 5 میلیونه افغانۍ پورې ده. تاسو کولی شئ چې خپلې وړاندیز پاڼې تر یاد شوې نیټې پورې د افغانستان بین المللي بانک څانګو ته وسپارئ. ستاسو د پرمختګ ملګری.